بسم الله الرحمن الرحیم د HTML5 کورس لومړي درس ته ښه راغلاست. په دغه درس کې به مونږ د HTML د سټرکچر په اړه باندې همدارنګه ټیګز ایلیمنټس د دې په اړه باندې به مونږ خبرې کوو. تر ټولو نه لومړی زه تاسو ته د سټرکچر په اړه باندې وایم. ګورئ تاسې به اخبار لیدلی وي، تاسې به مختلفه قسمه فورمې لیدلی وي په هارډ کې، تاسې به وینئ لولی به یا به تاسې فورمې ډکوئ یا به همدارنګه HTML کې چې کوم یو تاسې کار کړی وي، مثال هیډنګس دي، همدارنګه پیراګراف دي، هغه بولډ کوو، ایټالیک کوو، همدارنګه نور ورته ډیزاین ورکوو یا سټرکچر جوړو. نو دغه ټول کارونه مونږ د HTML په واسطه باندې کوو تر څو پورې چې الکترونیک په شکل باندې یعنی په ویب سایټ کې یا په انټرنیټ باندې هغه کوم سټرکچر چې مونږ په اخبار باندې وینو، یعنی کوم نیوز دی مثالې یا کومه فورما ده، دغه ټول هر څه چې مونږ په عادي حالات کې په عادي ژوند کې همداسې ګورو، مونږ وایو چې په انټرنیټ باندې به څنګه کولی شو چې دغسې قسمه سټرکچر مونږ جوړ کړلی شو. نو ګورئ د اخبار یا همدارنګه نورې فورمې چې کومې دي دغه هر څه مونږ کولی شو چې د HTML په واسطه باندې جوړ کړو. زه تاسو ته هسې یو دوه ویب سایټه ښیم. لکه دا وګورئ، دا یو ویب سایټ ده، په دې کې لکه دا یو فورمه ده مثال. دغه فورمې مونږ کولی شو چې همداسې په هارډ کې هم وګورو یا مثال ډکې کړو یا په همدې شکل باندې دا یو شوه. همداسې نورې مختلفې قسمه فورمې وي په ویب سایټونو کې، هغه مونږ کولی شو چې د HTML په واسطه باندې هم سټرکچر ورته جوړ کړو او کار ورباندې وکړو. همدارنګه دا نور سټرکچر چې جوړ شوی تاسې وینئ، دغه په عادي ژوند کې چې کوم مونږ هارډ کاپي کې ګورو، دغه کولی شو چې از الکترونیک د HTML په واسطه باندې هم جوړ کو. یا به تاسې اخبار کتلی وي، لکه زه تاسو ته یو مثال درکوم. دا اوس وګورئ، دا د یو اخبار په شکل باندې دی، خو په انټرنیټ باندې مونږ ته معلومیږي از الکترونیک، مونږ ته معلومیږي دې ته الکترونیک پیجز هم ویل کېږي. دا چې کوم تاسو ته ښکارېږي دې ته الکترونیک پیجز هم ویل کېږي. دغه څنګه سټرکچر شوي دي، دغه هر څه د HTML په واسطه سټرکچر شوي جوړ شوي دي او بیا د CSS په واسطه ورته ډیزاین ورکول شوی ده. نو مونږ به هم وایو چې دغسې سټرکچر به څنګه جوړیږي په HTML کې. همدارنګه په راتلونکي کورس کې به انشاءالله بیا CSS په اړه باندې وایو، CSS کې ورته څنګه ډیزاین ورکول کېږي. انشاءالله دغه ټول موضوعات به مونږ دلته وایو. اوس ایلیمنټ څه ته ویل کېږي؟ ایلیمنټ ګورئ، هر څه چې مونږ HTML کوم کوډ چې کوو هغه ایلیمنټس دي. لکه کوم کوډ چې دي، یعنی اوس مثال زه پی پیراګراف لپاره یو ایلیمنټ لرم، یا همدارنګه د هیډینګ لپاره یو ایلیمنټ لرم، همدارنګه بولډ د ټیکسټ بولډ کول لپاره مونږ ایلیمنټس لرو، یا همدارنګه د تصویر راوړلو لپاره مونږ ایلیمنټ لرو د IMG په نوم باندې. نو همدارنګه ایلیمنټس خپله د ټیګ څخه جوړ شوي دي. دا چې مونږ وایو چې HTML یو مارک اپ لینګویج ده، یعنی د ټیګ څخه جوړه شوې ده، ایلیمنټ څخه جوړه شوې ده، د دې په واسطه مونږ سټرکچر جوړو. نو په دې خاطر HTML ته مارک اپ لینګویج ویل کېږي. زه به تاسو ته د HTML د ایلیمنټس ټیګز تشریح کوم چې ټیګ څنګه ښکارېږي او ټیګ څه شی وي په خپله. ښه، دا وګورئ، د یو تصویر په شکل باندې ما راغستی ده ستاسو د زده کړې په خاطر باندې. دا ګورئ یو د ایلیمنټ ټیګ ده، دې ته سټارټینګ ټیګ ویل کېږي. په دې سټارټینګ ټیګ کې وګورئ، دغه لومړی چې تاسو ته معلومیږي دې ته لیفټ اینګل بریکټ ویل کېږي، یا موږ ورته لیس دین ساین هم ویلی شو. لکه په ریاضیاتو کې دې ته لیس دین ساین ویل کېږي، خو موږ ورته په کوډینګ کې یا همدارنګه په HTML کې دې ته لیفټ اینګل بریکټ وایو. د لیفټ اینګل بریکټ وروسته مونږ کریکټر لیکو، یعنی هر یو ایلیمنټ خپل یو خاص کریکټر لري. لکه د هیډینګ لپاره هیډینګ 1 لپاره یا د یعنی تر ټولو نه د لوی هیډینګ لپاره H1 دی، ورپسې H2 دی، H3 دی، H4. همدارنګه مخکې د تصویر راوړلو لپاره IMG مونږ یو ټیګ لرو، لکه دلته به کریکټر هغه لیکو. نو د لیفټ اینګل بریکټ وروسته چې کوم هر څه تاسو ته راځي هغې ته کریکټر ویل کېږي. د کریکټر څخه وروسته مونږ رایټ اینګل بریکټ لرو، یا دې ته مور دین ساین هم ویل کېږي، چې دغه مکمل د ټول د درې واړه چې تاسو ته معلومیږي دې ته سټارټینګ ټیګ ویل کېږي. د یو ایلیمنټ سټارټینګ ټیګ
خو ځینې ایلیمنټس بیا سټارټینګ ټیګ لري خو اینډینګ ټیګ نه لري. زیاتره مونږ سره چې کوم ایلیمنټس دي د هغوی سټارټینګ ټیګ او همدارنګه اینډینګ ټیګ وي. ډېر کم یې مونږ سره شته چې هغه لکه ډېر په شمار دي لکه بي آر ټیګ شو یا ایچ آر ټیګ شو چې هغوی اینډینګ ټیګ نه لري. نو انشاءالله دا په راتلونکي درسونو کې په تفصیلي ډول وایو چې سټارټینګ ټیګ همدارنګه اینډینګ ټیګ کوم یو ایلیمنټس لري یا کوم یو نه لري. خو دلته تاسو صرف دغه د ټیکس په اړه باندې ځان پوه کوئ چې کله مونږ دلته بریکټ لیکو یعنی دې ته لیفټ اینګل بریکټ ویل کېږي، دې ته کریکټر ویل کېږي، همدارنګه دې ته رایټ اینګل بریکټ ویل کېږي. ښه دا نو اوس مونږ سره د یو ایلیمنټ اینډینګ ټیګ ده. اینډینګ ټیګ په څه شي باندې مونږ معلومو چې دې سره فارورډ سلش وي. دغه سلش وګورئ لکه څنګه چې مونږ په سټارټینګ ټیګ کې دا سلش نه لره خو په اینډینګ ټیګ کې به مونږ فارورډ سلش لرو. په دې کې هم په د سټارټینګ ټیګ په شکل باندې دلته مونږ لیفټ اینګل بریک لرو یا لیس دین ساین هم ورته ویل کېږي. بیا له دې څخه وروسته مونږ فارورډ سلش اچو. دا به همیش لپاره تاسو لیکئ ځکه چې HTML باید پوه شي تر څو سټارټینګ ټیګ کوم یو ده او اینډینګ ټیګ کوم یو دی. نو دغه اینډینګ ټیګ مونږ په دې باندې معلومو چې په دې کې فارورډ سلش وي. له هغې څخه وروسته بیا مونږ کوم کریکټر چې مونږ په سټارټینګ ټیګ کې اخیستی دی هماغه به مونږ په اینډینګ ټیګ کې هم اخلو. له کریکټر څخه وروسته د لکه څنګه چې مونږ سټارټینګ ټیګ لره په هغه کې په دې کې هم مونږ رایټ اینګل بریک لرو. یعنی دې ټولو ته مونږ یعنی دا هر څه چې تاسو ته په دې کې معلومیږي دې ته کلوزینګ ټیګ ویل کېږي. د یو ایلیمنټ کلوزینګ ټیګ ورته ویل کېږي. ښه دلته وګورئ لکه څنګه چې مونږ سټارټینګ ټیګ وویله په سټارټینګ ټیګ کې مونږ لیفټ اینګل بریکټ لرو. د هغې وروسته مونږ کریکټر لرو. ګورئ کریکټر له دې څخه وروسته مونږ اټریبیوټ نیم اخلو. ګورئ هر یو ټیګ یا هر یو ایلیمنټ اټریبیوټس لري مختلفه قسمه یو نه زیات اټریبیوټ کېدلی شي. اټریبیوټ کې داخل کې مونږ ویلیو لیکو. د اټریبیوټ ویلیو لیکو. ویلیو هر څه کېدلی شي. د هر یو اټریبیوټ نیم لپاره مونږ مختلفه قسمه اټریبیوټ ویلیو لرو. ښه ګورئ دا به سټرکچر څنګه دی چې دلته به مونږ لکه دلته د لینګویج لپاره یو اټریبیوټ اخیستل شوی دی چې لینګ مونږ مساوي علامه اچو. همدارنګه کوډ دی دلته د کوډ منځ کې به مونږ څه لیکو د اټریبیوټ ویلیو لیکو. دا ګورئ دا مونږ دلته په رایټ اینګل بریکټ باندې دې ځای کې کلوز کړی. د دې په منځ کې مونږ لیکلي پیراګراف ان انګلیش. ښه په آخر کې دلته وګورئ دغه پی چې کوم د ټیګ اخیستل شوی او د کوم ایلیمنټ چې کوم ټیګ اخیستل شوی سټارټینګ دې دلته اینډ کړی دی. د اینډینګ ټیګ ویل کېږي لکه څنګه چې دلته اینډ کړی دی. کله چې براوزر کې مونږ ته ښکاره کېږي د دې ریزلټ به څه شی وي؟ د دې ریزلټ به صرف دا وي چې پیراګراف ان انګلیش. بس دغه به صرف ریزلټ وي. یعنی دغه نور هر څه چې مونږ سره مونږ دلته په کوډ کې لیکلي وي یعنی سټارټینګ ټیګ وخت سټارټینګ ټیګ همدارنګه اینډینګ ټیګ دا به مونږ ته په براوزر کې نه ښکاره کېږي. ښه نو دغه موضوعات به انشاءالله په راتلونکي درسونو کې هر یو درس کې به دغه تکرارېږي ځکه چې هر یو درس کې مونږ نوی اټریبیوټ وایو نوي ټیګس مونږ وایو. دغه ټول موضوعات به انشاءالله یا د ټیګ هغه کوم د اټریبیوټ چې مونږ لرو هغه به وایو ویلیو به وایو. دغه ټول موضوعات به انشاءالله په راتلونکي درسونو کې تکرارېږي. هر ورځ به تکرارېږي. هر درس کې به تکرارېږي. انشاءالله تاسې به یې زده کوئ. اوس وایو چې څنګه کولی شو چې د HTML فایل جوړ کړو. یعنی کېدای شي ستاسو په ذهن کې دا پوښتنه وي چې د HTML فایل څنګه جوړیږي. یعنی څه شي کې به مونږ کار کوو د څه شي په واسطه به دا کوډ کوو. نو دغه ټول خبرې به تاسې په دې درس کې به ستاسې ځوابېږي. ګورئ همیش لپاره چې تاسې کله هم کار کوو تاسې په HTML کې کار کوو نو تاسې به د ځان لپاره یو فولډر جوړوئ. د کار لپاره د پروجیکټ لپاره د پریکټس لپاره به تاسې حتما یو فولډر جوړوئ. نو زه څه کوم تر ټولو لومړی راځم په دې کې ډیسکټاپ په سر باندې یو فولډر جوړوم. کوشش کوئ چې ډیسکټاپ په سر باندې نه جوړوئ ځکه چې زیاتره مشکلات راځي. ښه د دې ته نوم ورکوم چې پریکټس 1. ښه د دې په منځ کې به تاسې هر یو فایل چې تاسې جوړوئ د دې په منځ کې به جوړوئ. خو د دې څخه مخکې ضروري خبره دا ده چې تاسې به په څه شي کې کار کوئ. ګورئ تاسې کولی شئ چې مختلفه ټیکس ایډیټر نه استفاده وکړئ. لکه ساده نوټپیډ څخه تاسې استفاده کولی شئ. نوټپیډ پلس څخه تاسې استفاده کولی شئ. همدارنګه نور کوم سافټویر چې دي د ټیکس ایډیټینګ لپاره تاسې کولی شئ چې ورڅخه استفاده وکړئ. خو زه تاسې ته یو سافټویر ریکمنډ کوم چې تاسې به براوزر ته راشئ. په براوزر کې به تاسې ګورئ کوډ
code.visualstudio.com ولیکئ. ګورئ code.visualstudio.com. ګورئ دا یو سافټویر ده چې موږ ته فری هم راکوي او ډېر ښایسته یعنی ډېر په راحتۍ سره موږ کولی شو چې په دې کې کوډ وکړو. دې کې نه یوازې HTML بلکې د مختلفو قسمو لینګویج تاسې کوډ کولی شئ. لکه دلته وګورئ د دوی سرویسز پایتھان دی، ګیټ لینس دی، سی ده، سی پلس پلس ده، همدارنګه دا نور مختلفه قسمه لینګویجز دي چې تاسې کولی شئ چې په دې کوم ټیکسټ ایډیټر چې دی ویژوال سټوډیو کوډ چې کوم ده په دې کې تاسې کولی شئ چې کوډ وکړئ. نو تاسې به راشئ code.visualstudio.com ته. له دې ځای نه به تاسې د ځان لپاره دغه ویژوال سټوډیو کوډ ډاونلوډ کړئ. له دې ځای هم تاسې کولی شئ چې ډاونلوډ کړئ. همدارنګه دلته هم ډاونلوډ بټن لیکلي. ګورئ دلته د یو ښه والی دا ده چې دا بالکل فری ده، یعنې زیاتره داسې کوم سافټویر چې وي هغوی تاسې نه پیسې غواړي یا تاسې ته مثالې ټریل ورژن درکوي خو د یو میاشت لپاره وي یا تاسې کیدای شي نور مشکلات پکې وي، خو دغه ټوټلی فری دی. تاسې کولی شئ چې ورڅخه استفاده وکړئ. په لاندې برخه کې هم تاسې که راشئ په دې کې تاسې ته ډیټیلډ ډاونلوډ هغه آپشن درکړي دي. تاسې که چېرته وینډوز لرئ نو په دې برخې ته راشئ، او که چېرته میک لرئ په دې برخه کې به تاسې کلیک کوئ. په دې ځای کې په وینډوز کې مونږ 4 بیټ لرو، همدارنګه 32 بیټ لرو. وګورئ مختلفه قسمه دي، تاسې کولی شئ چې ورڅخه استفاده وکړئ، ډاونلوډ یې کړئ او په خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ. انسټالول طریقې ډېره اسانه ده، لکه څنګه چې تاسې نور سافټویر انسټالوئ په عین شکل باندې دا هم انسټالولی شئ. ټول خبره ده نیکسټ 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 دی، په آخر کې به انسټال تاسې کولی شئ چې ورڅخه استفاده وکړئ. اوس راځم یو فایل جوړوم، د HTML فایل جوړوم او په ویژوال سټوډیو کوډ کې اوپن کوم، او تر ټولو نه لومړنی هغه کوم ایلیمنټس یا ټیکس چې کوم موږ لرو د سټرکچر لپاره هغه به موږ په نن ورځې درس کې وایو. ښه، تاسې به په دې فولډر کې دغه پریکټس 1 چې فولډر چې ما جوړ کړ په دې کې زه راځم رایټ کلیک کوم، نیو ته راځم. په نیو کې ګورئ ټیکسټ ډاکومنټ به تاسې واخلئ. ګورئ ټیکسټ ډاکومنټ دوه طریقې درته ښیم. لومړۍ طریقه به درته وښیم، زه لیکم چې first .html. ګورئ د HTML فایل ایکسټینشن به همیش لپاره .html وي. تاسې به همیش لپاره .html د HTML فایل ایکسټینشن ورکوئ. دا به زه انټر کړم، ګورئ هغه شکل هم تبدیلیږي. اوس کولی شئ چې دا تاسې رایټ کلیک کړئ او اوپن ود ویژوال سټوډیو کوډ. ګورئ نوټ پیډ کې هم تاسې کولی شئ چې ورڅخه استفاده وکړئ، خو لږ به مشکله وي. خو زه راځم دغه ویژوال سټوډیو کوډ کې اوپن کوم. ښه نو ګورئ دا فایل مونږ سره په ویژوال سټوډیو کوډ کې اوپن شو. ټول کوډ به مونږ په دې برخه کې کوو. اوس ګورئ دویمه طریقه دا ده، که چېرته دلته راشم زه به دا کلوز کړم. ګورئ ویژوال سټوډیو کوډ به تاسې کله چې انسټال کړئ په ډیسکټاپ په سر باندې به تاسې سره شارټ کټ آیکن کریټ کېږي. نو په تاسې راځم په دې باندې کلیک کوم. دا د اوپن شو. دې ځای کې مونږ ګوره سټارټ کوم هوم پیج چې راځي په دې ځای کې مونږ لیکلی چې سټارټ نیو فایل اوپن فولډر، همدارنګه اډ ورک سپیس فولډر. که چېرته زه نیو فایل اخلم ما سره به یو فایل جوړېږي. صحیح ده، یو نوی فایل به زه کولی شم چې کریټ کړم. همدارنګه د اوپن فولډر یعنی که چېرته تاسې مخکې فولډر نه وي جوړ کړی تاسې به لومړی فولډر جوړوئ، د هغې وروسته به پکې فایل جوړوئ. او که چیرې تاسې فولډر جوړ کړی وي لکه څنګه چې ما فولډر جوړ کړ نو تاسې به اډ ورک سپیس فولډر باندې کلیک وکړئ. ښه، زه به ډیسکټاپ سر ته راشم. په دې ځای کې ګورئ پریکټس 1 په نوم باندې ما یو فولډر جوړ کړی ده، زه راځم دا اوپن کوم او دا په دې ځای کې اډ کوم. ښه، نو زمونږ د ورک سپیس فولډر په دې ځای کې اضافه شو. ګورئ پریکټس 1 په نوم باندې دی. نو زه چې هر کوډ کوم نو هغه چېرته معلومیږي، په دې برخه کې به معلومیږي. زه راځم همدغه first .html که چېرته تاسې فایل پکې نه وي اخیستی نو تاسې هم کولی شئ چې په دې ځای کې بیا یو نیو فایل واخلئ. او که چېرته فایل مو اخیستی وي، فایل مو جوړ کړی وي نو تاسې له دې ځای نه کولی شئ چې هغه اوپن کړئ. ښه، نو ګورئ د مونږ د first .html فایل په دې ځای کې اوپن شو. زه به دا لږ څه رانږدې کړم چې تاسو
تاسو ته هغه کوډ معلوم شي تاسو کولی شئ چې کنټرول او ورسره د پلس بټن په نیولو سره تاسو کولی شئ چې د سایز زیات کړئ او په کنټرول پلس ماینس بټن سره به تاسو کولی شئ چې د سایز کم کړئ. ښه ګورئ تر ټولو نه لومړی چې HTML کې چې کوم موږ کوډ کوو د سټرکچر جوړولو لپاره هغه موږ سره 2-3 شونه دي یا 2-3 ایلیمنټس دي. تاسو به څه کوئ لیفت انګل بریکټ به شروع کوئ په دې ځای کې دلته به تاسو HTML لیکئ. ګورئ HTML صحیح. کله چې تاسو HTML ولیکه انډینګ ټیګ خپله جوړېږي. په دې کې خوبي دا ده چې کوډ ژر کېږي اسانۍ سره کېږي وخت موږ سره بچت کېږي. د HTML ایلیمنټ یا د دې ټیګونو ترمنځ موږ 2 سیکشنه 2 مهمه سیکشنه لرو چې یو ته یې هیډ ویل کېږي. ګورئ هیډ دا په دې کې چې کله زه کلوز کوم کلوزینګ ټیګ ورسره په خپله راځي. همدارنګه د هیډ لاندې موږ باډي لرو. ګورئ باډي به تاسو ولیکئ دا ګوره کلوز کېږي په خپله. نو د HTML کوډ کولو لپاره سټرکچر جوړولو لپاره تاسو هر کله به دغه کوډ حتمی دی چې باید تاسو ولیکئ. ګورئ په هیډ یو برخه ده چې په دې کې زموږ کله چې کوم ایکسټرنل فایل وي یعنې د CSS جاوا سکرپټ هغه موږ په دې کې لینک کوو او زموږ زیاتره کوډ په باډي کې وي. موږ چې زیاتره کوم کوډ کوو هغه په باډي کې موږ په دې برخه یعنې په باډي برخه کې کوو. ښه په هیډ کې موږ تر ټولو لومړی چې تاسو ته باید ووایم هغه ټایټل دی چې موږ ټایټل لرو. صحیح. زه راځم ټایټل لیکم. ټایټل یو ایلیمنټ یو ټیګ دی موږ سره په دې برخه کې زه لیکم چې HTML5 کورس فرست لیکچر. صحیح شو. ښه نو په هیډ کې چې کوم موږ فایل لینک کوو یا نور هر څه کارونه چې کوو هغه به انشاءالله په راتلونکي درسونو کې وایو چې نور موږ کوم کارونه یا کوم کوډ موږ په هیډ برخه کې کوو. همدارنګه اوس په باډي برخه کې زه راځم صرف هسې دا زموږ یعنې د نن ورځې درس نه دی خو صرف هغه سټرکچر جوړوم تاسو ته. زه یو H1 اخلم. ګورئ لکه څنګه چې تاسو هیډینګ لرئ په ورډ کې په عین قسم باندې دلته هم شته. زه H1 اخلم د دې په منځ کې زه لیکم چې this is heading 1. صحیح شو. ښه دا اوس موږ سره یو لاین کوډ جوړ شو. دا به څنګه ښکاره کېږي دا به heading 1 کې ښکاره کېږي. د دې لاندې زه راځم یو P ایلیمنټ اخلم یو P ټیګ اخلم دا دلته کلوز کوم. ګورئ په خپله به کلوز کېږي. ښه زه د دې په منځ کې لیکم چې this is testing P. صحیح شو. this is testing paragraph. صحیح. زه چې کله راشم دا کلوز کوم له دې نه وبخښئ اول به تاسو دا سیف کوئ چې کله مو سیف کړ را به شي دغه خپل کوم فایل چې تاسو جوړ کړ دې باندې به ډبل کلیک وکړئ چې اوپن شي تاسو سره په براوزر کې. ګورئ کوم کوډ چې تاسو ولیکه هغه په دې برخه کې تاسو ته کوم په شکل باندې معلومیږي دا هیډینګ 1 دی دا پیراګراف په شکل باندې موږ ته ښکاره کېږي. خو هغه کوم باډي چې موږ ولیکله یا کوم HTML چې موږ ولیکه یا همدارنګه هیډ چې موږ ولیکه په دې برخه کې دا به موږ ته نه ښکاره کېږي. صرف دغه برخه کې چې کوم موږ کوډ کوو د دې په منځ کې چې موږ هر څه لیکو هغه په دې برخه کې ښکاره کېږي. همدارنګه دا ټایټل وبخښئ چې موږ ما درته وویلې خو په براوزر کې مې ونه ښوده دا ټایټل چې تاسو ولیکئ HTML5 کورس فرست لیکچر دا به په دې برخه کې تاسو ته معلومیږي. ګورئ دلته پر دې ټیپ په دې سر کې د HTML ګورئ HTML5 کورس فرست لیکچر دا په دې برخه کې تاسو ته ښکاره کېږي. دې ته ټایټل ویل کېږي. او خو باډي کې چې موږ کوډ کوو هغه به ټول په دې ساحه کې موږ ته معلومیږي. ښه نو دا و د ځینې د سټرکچر په اړه مهم موضوعات. همدارنګه د څنګه کولی شو چې فایل کریټ کړو یا د فایل کریټ کولو لپاره کوم سافټویر ته موږ ضرورت لرو سافټویر به تاسو ډاونلوډ کړئ. انشاءالله په راتلونکي درس کې به موږ دویم چپټر یا دویمه برخه د HTML5 شروع کوو چې په دویمه برخه کې ټول هماغه ټیکس خبرې دي یعنې څنګه کولی شو چې هیډینګس واخلو پیراګراف همدارنګه بولډ کولی څنګه شو ایټالیک انډرلاین همدارنګه دغه موضوعات به انشاءالله ټول په راتلونکي درس کې په راتلونکي چپټر کې په تفصیلي ډول باندې وایو. نو اوس لپاره ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.